شروع د پاک الله په پاک او لوی نوم کرنا دا پیروی د محمد دا ګڼ نشته په جهان بل رڼا. قدرمنو عزتمنو ملګرو، نن ډیره د خوشحالۍ ورځ ده، او د خوشحالۍ ورځ په دې ده چې نن یوویشتمه فروری ده. په یوویشتمه فروری تاسو ته به پته وي چې هر کال د دنیا دنیا قومونه د خپل ژبې د ژوند بقا او ښایست لپاره دا ورځ مانځي، لکه څنګه چې قومونو د استاد ورځ ایښې ده، د مکتب ورځ ایښې ده، لکه څنګه چې قومونو د پلار او د خور او د مور او د شاګرد ورځ ایښې ده، دارنګې د ژبو ورځ هم ده. هغه یوویشتمه فروری په دې نننۍ ورځ په لره او بره پښتونخوا کې لوی لوی تقریبونه پښتانه کوي، ادبي تنظیمونه کوي، ادبي تحریکونه راټولیږي او دا ژبه نمانځي. ملګرو، نن دا کم ځای کې چې زه ولاړ یم، دا یو ډیر اهم ځای دی. دا د قومي وطن پاټۍ او وطنپاله کلتوري څانګې مرکز دی، ډیر لوی مرکز. د آفتاب احمد خان شیرپاو چې دوه ځل د دې صوبې وزیر اعلی پاتې شوی دی، او د سکندر خان شیرپاو کور دی. د دې کور نوم هم د پښتو دی، یعنی وطن کور. او د پېښور په هغه علاقه کې دا کور دی کم چې سکندر خان شیرپاو او آفتاب شیرپاو جوړ کړی دی، او ورته یونیورسټي ټون وي. او دا روډ هم رحمان بابا روډ دی. نو ډیره اهمه غونډه راغوښتې شوې ده، او دا خلک را روان دي. تاسو ته به رستو زما کیمرامین پوره تفصیل ښیي. را روان دي دا لوی لوی خلک، او دلته راټولیږي اوس دې وخت پورې چې په سټیج باندې کم کسان ناست دي، او مشران میلمانه دي جوړ کړي په هغو کې. د دې قومي وطن پاټۍ یو مرکزی مشر هاشم بابر صاحب، اباسین یوسفزی صاحب، لایق زاده لایق صاحب، د بره پښتونخوا یو لوی نوم استاد هاشم غمشریک صاحب، دا صحافت د دنیا یو لوی نوم شمس مومن صاحب، لایق زاده لایق نه علاوه نور لوی لوی خلک راغلي دي. او دا تقریب چې چا را جوړ کړی دی ډاکټر عالم یوسفزی صاحب. نو قدرمنو ملګرو، دا لاندې هغه حال ته لار تللې ده. تاسو دغه حال ته بوزم، او دا نور ټول تقریب درته قدم په قدم خایم چې دا څومره لوی تقریب دی، څومره لوی انتظام دی کړی دی، د میلمستیا انتظام. په سټیج لوی لوی خلک ناست دي. زه هم په دې میلمنو کې یو میلمه یم چې په سټیج باندې منتخب شوی یم، او دا د قومي وطن پاټۍ هغه حال دی کوم کې چې دوی همیشه سیمینارونه کوي. نو دا تقریب درته خایم، راځئ وی ګورئ. نامه چې بخون کې او مهربانه دی، وطن کور ته دلته لاندې تالار ته پراتګ د خپل اړخه د وطن پاله کلتوري څانګې لاړخه د خپل محترم مشر چیرمین جناب آفتاب احمد خان شیرپاو لاړخه د خپل ځوانانو سر لخکر زموږ صوبای چیرمین سکندر آیت خان شیرپاو لاړخه تاسو ټولو لیکوالو درنو ادیبانو شاعرانو ته وطن کور ته او بیا لاندې تالار ته پراتګ باندې په دغه تاریخي یوویشتمه ورځ باندې په خیر راغلی ویم. په خیر راغلی، هر کله راشئ خوشحاله اوسئ. د خپل دغه درنې مشاعرې او غونډې آغاز د تلاوت کلام پاک د سو آیاتونو نه کوو. زه استاد فضل مولا تورکی صاحب ته بلنه ورکوم چې د قرآن کریم د سو آیاتونو په لوستلو سره زمونږ دغه محفل ته ښکلا وبخي. محترم فضل مولا تورکی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا ګرانو ملګرو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده د 28 فروری دا ورځ د دې اهمیت او پای باندې با مشران او لیکوال هغه رڼا مچوي زموږ د دې نوي پروګرام چې زموږ د پارټۍ صوبایي جنرل سیکریټري دی هاشم بابر صاحب هغه به خبرې به هم کوي او شاعر هم دی هغه به ای سکندر خان صرف د تبرک دپاره راغلی دی ستاسو دې دپاره چې تاسو ته درناوی وشي ځکه چې هغه خو شاعر او ادیب دا لیکوال نه دی نو په دې خاطر باندې به هغه زموږ سره لاندې په پنډال کې ناست دی زه ستاسو د پخیر راغلي دپاره هغې ته بلنه ورکوم په دې جان زمیا صاحب په دې شعر باندې چې د پښتو ناوې به زه سینګارومه په وربل کې به یې سره ګلونه ږدمه محترم سکندر ایت خان شیر پاو صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم په پریزیډیم کې ناست مشران ماته مخامخ ناست زمونږ شاعران صاحبان ادیبان صاحبان ټولو کې اول خو زه ستاسو ټولو ته وطن کور په راتګ باندې هرکلی وایم بیا په دې 28 فروری باندې چې هغه د مورنو ژبو علمي ورځ ده په دې پروګرام کې شرکت باندې ستاسو ټولو ډېر مشکور یم چې تاسو رالی او په دې پروګرام کې موږ سره شریک شوې ستاسو راتګ سره د دې پروګرام ښکلا چې ده هغه نور هم زیاتېږي عزتمندو قومونه چې خپل ژبو خیال ونه ساتي او د هغې معنی پوره دغه ونه کړي توجه ورنه کړي هغه قومونه هغه شانتي ترقي نشي کولی دا یو حقیقت هم دی او دا دغه دی چې تعلیم په مورنۍ ژبه کې چې دی هغه زیات ښه طریقې سره دغه کیدی شي او دا زمونږ یو مطالبه هم ده چې پکار دی چې مورنۍ ژبو طرف ته توجه ورکړی شي دې سره سره کم دلته کې چې څومره زمونږ په سیمه باندې کمې ژبې ویلې کېږي د هغې د دغه لپاره د پرمختګ لپاره د هغې د دغه لپاره پکار دا ده چې د هغې ځي د هغې شاعران ادیبان لیکوال چې دی چې دې له توجه ورکړی شي او په دغې حوالې سره د قومي وطن پارټۍ دا یو سوچ دی چې مونږ غواړو چې د دې ټولو شاعرانو ادیبانو سرپرستی دی پکار دی چې حکومت وکړي او دا زمونږ یو خپل په پروګرام کې او په خپل دغه کې مونږ اچولی دی چې کله مونږ ته موقع ملو شوه نو مونږ به دې طرف ته توجه ورکوو به او خاص کر هغه شاعران ادیبان چې هغوی ډېر ښه ذهن لري ډېر د هغوی په زړه باندې ډېر په دغه باندې ډېر دغه دي خو د وسایلو د کمې د وجې نه خپل هغه خبره چې دا هغه د کتاب په شکل کې خلکو ته نشي رسولی د هغې لپاره
په موږ دا کوشش کوو چې داسې کتابونه داسې دغه چې دی د هغوی سرپرستي وشي او هغه چاپ کړی شي او داسې لایبریریز دې جوړ شي چې په هغې کې خلک راځي او د خپل مورنۍ ژبې باره کې ویلی شي د هغې د هغې د تاریخ باره کې ویلی شي او نور هم هغې کې هغوی تحقیق دغه کولی شي نو په دغې حوالې سره دا زمونږ یو مطالبه ده او موږ دا ګڼو چې کله موږ ته موقع ملو شوه دې طرف ته به توجه ورکوو به ما بابر صاحب چې کله را رسید نو ما بابر صاحب ته وویم نن جی دا ټوله ورځ دا ستاسو دغه ده ځکه چې دې کې د شاعرانو ادیبانو د لیکوالو دغه دی نو زمونږ طرف دا زمونږ خوشقسمتي ده چې موږ سره داسې یو کس چې دی هغه په صوبایي کابینه کې زمونږ مشر دی او دغه دی نو نن ما ورته وویم نن دا جی تاسو به ټول دغه کوی نن د دې محفل کوربم تاسو به زه به صرف هرکلی ووایم نور به چې دی دوی به دا دغه مخکې موزی نور هم راغلل باسین صاحب هم راغې هغوی ته مرکلی ویو شمس مومن صاحب هم راغې هغوی ته مرکلی ویو او دلته کې موجود ټولو ملګرو ډېر زیات مشکور یم ډېره مهرباني ستاسو ډېره مننه زه به دا حمزه بابا چې په پردۍ ژبه خبرې پښتون نه کا بې لیلا بله سودا خو مجنون نه کا غیر جب وکړي لاهو په خپل تهذیب کې بے پختو بده اوس اس سو کراستون نه کا او ز د دادوان ملګری جی اخر کې رالو اغه ته چې د حمزه بابا د شعر ډالې کوم چې شکر چې حمزه د مسلمان کړلو شکر چې حمزه د مسلمان کړلو او بیا چې د افغان کړو نو افغان دی وی ګرانو ملګرو زه اوس د سټیج یا د پریزیډیم د دریس چاري خپل ډیر ګران ملګری حمید الرحمن نادان صاحب ته د مشاعرې د سټیج دې دغه ولکم او حمید الرحمن صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه راشي او د سټیج چاري سنبال کی دا نړیوالې ورځې د خپلې مورنۍ پښتو په هیڅ باندې ما یو نظم لیکلې دی اجازت غواړم د پښتو ژبې پیغور خپلو بچو ته د پښتو ژبې پیغور خپلو بچو ته تاسو چې زه پریښودم د وخت تودی سیلی یوړی تاسو چې زه پریښودم د وخت تودی سیلی یوړی یو بل نه جدا شوئ د اغیارو چالاکۍ یوړی اے زما خود سره بچو دغه حال روان کوي خپل بټول پردی شي تل د یو بل نه خفګان به وي ځان بس پینوی نشئ بې وجه به جنګونه وي هر ځای به قتلې گئی هم هر خوا ته بلشونه وي بلنه ورکوم صفی الله سنگین صاحب ته چې مایک ته تشریف راوړي او تاسو ته خپل کلام وروړي صفی الله بسم الله الرحمن الرحیم یو وخت دا وای چې لکپټ وی قیمتي لال پیرو کې لکپټ وی قیمتي لال پیرو کې سپین اورز د دغه تور ماخام په سید او چې پښتون وی او د عشق په مذهب وی ارتدا مې د هغه امام په سید او غزل نه وای چې د کور او کلی پر خودو ته پکې اړ شي سړې د کور او کلی پر خودو ته پکې اړ شي سړې محبت اور دې سوزیدو ته پکې اړ شي سړې پر سپین اورز پر سم لار خود چا د پارا پر سپین اورز پر سم لار خود چا د پارا کھل نا کلا خویدو ته پکې اړ شي سړې مرتد وې سنگین شتا د مور په حکم کې اثر دم رچي سنگین شتا د مور په حکم کې اثر دم رچي اور کوبوي غرزیدو ته پکې اړ شي سړې محبت اور د سوزیدو ته پکې اړ شي موروی دستر ګوران اڑان دی وی دی خیر نه هر دیوسی موروی دستر ګوران دی وی دی خیر نه هر دیوسی نور مزدورو لدی بچی زما بهر تنسی اوس صفدر علی صفدر صاحب ته بلنه ورکوم چې غی مایک ته تشریف راوړي او تاسو خپل کلام وکړو ترکو سپه سجد دی تا تا الہی هر څه حواله دی تا تا ستا د لویه سا اندازه نشته ده نور هر سټول په اندازه دي تا غزل نمک کې دو شعرونه چې ساز مې کا آواز مې کا نغمه مې کا
ساز میں کا آواز میں کا نغمہ میں کا وقت د پختون د خلی ٹپا میں کا او خدایا د خدایا د پختون د سر شملہ میں کا خدایا د پختو د غیب دیوا میں کا سفرمان سلیم سے وچی ستا دانو ان اور بلتے پام نہ دی ستا دانو ان اور بلتے پام نہ دی خلق ما تا کو تنی سی چ زورانی فضل شاہ وقار ملا گوری تا بلن اور کم چے راشی تا استقبال کلام اور او دو شیر دی صابر سے د ثواب کار دے خود دے کار نہ میرا کیگی د ثواب کار دے خود دے کار نہ میرا کیگی او تک پدی لار دے خود دے لار نہ میرا کیگی او لکا پاونو می ورتا ٹول مش پیلے وہلی لکا پاونو می ورتا ٹول مش پیلے وہلی ساتلے مار دے خود دے مار نہ میرا کیگی او راتا الاس پو کہ او کے خود چ س چل بو راتا الاس پو گو کہ خود چ س چل بو زما خو یار دے خود دے یار نہ می ویرا کیگی او دا پی خبر بلک پدی لفظن ہوستا ایمہ دا پی خبر بلک په دې لفظونو غوستا یم ډېر ښکلی ښار دی خو د دې ښار نه او په سپینه ږیره یې وقار ته د عشق نښه ورکړه جناب مله دا پېښور به لږ په دې لفظونو غوستا یم ډېر ښکلی ښار دی خو د دې ښار نه مې ویره کېږي او اخیري شعر داسې په سپینه ږیره یې وقار ته د عشق نښه ورکړه په سپینه ږیره یې وقار ته د عشق نښه ورکړه د زلفو تار دی خود دې ته نه هر طاقت د برم پریوت خو پښتو یې ختم نه کا هر طاقت د برم پریوت خو پښتو یې ختم نه کا خالی نه د سفشته دی کرشمه په دې پښتو کې فضل ربی زاید صاحب ته بلنه ورکوم چې ایرا شي تاسو خپل کلام باندې رحیم ډېر زیاته مننه یو دوه شعر دي د کلام نه مخکې چې زمرتو کې تاوان نه وي بزرګه زمرتو کې تاوان نه وي بزرګه خو چې کله دې جانان نه وي بزرګه زمرتو کې تاوان نه وي بزرګه خو چې کله دې جانان نه وي بزرګه د پښتون د قاتل سوال نه پیدا کیږي بسین سے د پښتون د قاتل سوال نه پیدا کیږي چې په قبر کې ماران نه وي بزرګه او صرف هسې د تسپو نه ټکو باسي نور بیخي پکې ایمان نه وي بزرګه صرف ہاس د تسبو نٹک اباس نور بیخی پکی ایمان نوی بزرگا د یودا سے خوب تعبیر کڑم پختو د یودا سے خوب تعبیر کڑم پختو چې پجب عالمگیر کڑم پختو استاد دے مہربانی نڑی مننا استاد دے مہربانی نڑی مننا چې د خپل ځان د سفیر کڑم پختو تا ویلو تم جب ویلے والا ستا ویلو تم جب ویلے والا وای سنگ بتا خیر کڑم پختو مننا او زما فرض او زما ذمہ واری دا زما فرض او زما ذمہ واری دا چې هر ځای کې د تشهیر کڑم پختو مننا زما فرض او زما ذمہ واری دا چې هر ځای کې د تشهیر کڑم پختو تس نس شوی یم یو بلزه یو زې بلزه پروت یم صابر سے تس نس شوی یم یو زې بلزه پروت یم کړای کړای زنجیر کڑم پختو تس نش شوی یم یو زې بلزه پروت یم کړای کړای زنجیر کڑم پختو چا چې پری خو د نسلونه یې شو ختم چا چې پری خو د نسلونه یې شو ختم په هغه پښتنو ویر کړم پښتو چې دا کلامونه دلته کې وړاندې کړی ته خاص ته چې دا خپل کلامونه د موږ ته وسپاري دی وی چې بابر سے مشم بابر سے وی چې دا موږ بیا چاپ کوو دا وایس په دی وازونو او توبو چې غلط نشي دا وایس په دی وازونو او توبو چې غلط نشي بي وسي چې شي راجمه ته نه جوړي او توبه شي اوس مسلم جان کارګر ایت بلن ورکوم چې مایک ته تشریف راوړي او تاسو ته کلام وو سحال دې د پښتو چا مون دې خپل حقونه دی پسوال او پخیرو ملګرو پښتنو دانن سحال دې د پښتو چا مون دې خپل حقونه دی پسوال او پخیرو دا غواړي د حیات غوندې سرتی رشا زلمی شروع کی دا وطن نہ دا سامراج دا پرکٹی
ملګرو زمونږ ژبه غواړي داسې لیونی نن خپله ژبه هیره ده مونږ وایو د پردو چا مونږ د خپل حقونه دي په سوال او په خیرو قومي وطن پارټي دې په هر کال کې یادوي ملي رهبر به یاره لاستا سرسڼې کوي پښتو ته به د نورو ژبو سرته رسوي دښمن به یو رسوسا مونږ باندې په دولنو دښمن به مونږ ستا یو رس باندې په دولنو چا مونږ د خپل حقونه دي په سوال او په خیرو ستا په جنت باندې مئین دي پتا نه دي خدایا ستا په جنت باندې مئین دي پتا نه دي خدایا دلته هر چا د خپل غرض په نیت سجده کړی ده زه فقیر شاه فقیر صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی مایک ته تشریف راوړي تاسو ته خپل کلام وروڼه دي چې یاره لوستل چې ستا د حسن د کلیات نه غواړي یاره لوستل چې ستا د حسن د کلیات نه غواړي و هغه مئین به د غمونو نه نجات نه غواړي زړه مې پښتون دی مړنې دی د سیالۍ کولو ملګرو چاوي چې الوت زما خیالات نه غواړي د محبت نامه مې داسې په یار بده لګي د محبت نامه مې داسې په یار بده لګي لکه د غیر خلک خپل سیمرات نه غواړي او خکولي به څنګه نه راځي زما د زړه سیمې ته خکولي به څنګه نه راځي زما د زړه سیمې ته او داسې به څوک چې به سیل کول د سوات نه غواړي کولی بسنګ نه راځي زما د زړه سیمې ته داسې بسو کې چې بسیل کول د سوات نه غواړي او د بے احساس یار درشلی ته مو دروا د بے احساس یار درشلی ته مو دروا او ساده زړګي څوک د سترو مچونه شات نه غواړي امې شړای خو بی عزت به منو باسي امې شړای خو بی عزت به منو باسي زمير می ویخته بیا به ماته پیغورونه کوي زه اوس سرور یوسف زی صاحب ته خاص کوم چې هغوی مایک ته تشریف راوړي تاسو ته خپل کلام وره ځکه بے واره بی اختیاره یا قربان کوم ځکه بے واره بی اختیاره یا قربان کوم زه چې دیدار په تخیل کې د جانان کوم نه جیو داسې بے ځایه مئین شوی یم باور دی اوشه داسې بے ځایه مئین شوی یم باور دی اوشه لکه ګرځکی د جمعات پر ځای اذان کوم فصل د غم به مې په زړه کې ولې مړاوې شي بیا فصل د غم به مې په زړه کې ولې مړاوې شي بیا چې هر سهار ماخام د اوښکو په باران کوم مانه جی او خلک ډیران پراکړه ورکړه کې هم ګټه وکړي یاسین صاحب خلک ډیران پراکړه ورکړه کې هم ګټه وکړي زه په زمرودو په لالونو کې تاوان کوم برق سے وہ چی مات بشم ٹوٹھی بشم خوخم برا کرا نشی مات بشم ٹوٹھی بشم خوخم برا کرا نشی مات اخ پل لوہار دا سے ترخی اوبرا کڑی دے ڈاکٹر افضل خان صاحب تا بلن اور کم چی مائی تے تشریف روڑی تا سو تخبل کلام بور مائی رحیم میرے مانونا دو مشران پہ اجازت یو دو شیرون چی چې مجبورۍ د خدای خوا زمانه وګټه ده چې مجبورۍ د خدای خوا زمانه وګټله د ژوندانه تورې بلا زمانه وګټله او تی په مرسته کې ودرېږم نو بیا وګوره ځان دې څوک وازبي که چا زمانه وګټله ڈیرالا ماں د جون د پانی پانی ٹکی ٹول کر ماں د جون د پانی پانی ٹکی ٹول کر تا پہ سمر پاسا نہ کر خراخ کر قدیر گل جلبل سے تا بلن اور کوم چی مائک تا تشریف روڑی او تا سو تا کلام ہو روی راغل مل منو تا دزل دا کم یار کلی وائم او باسین سے تا او صابر سے تا ټول تا خات بعد زندہ باد غلامین آزاد ویری مچ فیختنی سچ غمون نہ بچ او د خوشاله سره ټچ اوسای مخه یو شیر زیم پختون زما پختو جبدا زیم پختون زما پختو جبدا د منی ډکا د کتو جبدا او خلق پخپلا جب سر ور کوي پختونه ستانه په اوختو جبدا یو دو شیرونه غریب د لګینه شمکور ګرځي دا ولي ګرځي اباسین صاحب
غریب دولگی نشم کور گردی داولی گردی دا خان بچه موتر که سور گردی داولی گردی او هغا ماشوم جاری زچ لکتا پوستی اوکو هغا ماشوم جاری زچ لکتا پوستی اوکو دا دی پسر لمبی دا اور گردی داولی گردی او اختر دا دیر و خلق و نوی جامع واغستلی اختر دا دیر و خلق و نوی جامع واغستلی بیغ نزرو جامعو کی کور گردی داولی گردی نور دا ویسال گٹ متاوان کرده د وسال ګټي متاوان کړي دي مولا پني مش پازان کړي دي پما چې مړی نو ژوندې سنگه پما چې مړی نو ژوندې سنگه عجب تپوس رانا جانان کړي دي حیات اقبال حیات سپتا بلن اور کوم چې مایک ته تشریف راوړی تاسو ته کلام په اشنغر ک په خیبر ولاړیو په خپل جبا لکه غر ولاړیو او چې د پښتون د حق خبره کیږي چې د پښتون د حق خبره کیږي د وخت مغل سره په شر ولاړیو او پرون بابا را ته په غوږ کې ووي پرون بابا را ته په غوږ کې ووي مونږ هم ځوانۍ کې په ګودر ولاړیو او د غزل ملا ډیره نازکه ده خو د غزل ملا ډیره نازکه ده خو خو په دې ملا څه په هنر ولاړ یو او د یو مزدور تپوس زمونږ نه وکې د یو مزدور تپوس زمونږ نه وکې مونږ مزدور سره پنور ولاړ یو د بې کچا استراب کې لږ سکون را پیدا کړي د بې کچا استراب کې لږ سکون را پیدا کړي مې کدي پلو مې څوک ورشي لږ ژوندون را پیدا کړي شمس ممن صاحب ته بلنه ورکوم چې مایک ته تشریف راوړي او د مورنۍ ژبې ورځې په مناسبت سره تاسو ته ډېره مهرباني نادان صاحب د غزل او د شعر نه مخکې یو دوه خبرې ډېر شارټ کول غواړم یو خو د وطن کور د قومي وطن پاټۍ د سکندر خان د مشر خان ټولو ډېره شکریا ډېره مننه چې داسې درانه خواږه پروګرامونه را جوړوئ خو د نن ورځې په مناسبت سره تاسو ټول د ادب د ژبې او د شاعرۍ استادان راغوښتي دي خو استادانو سره چې شاګردان نه نو بیا به محفل دغسې پیکۍ پیکۍ ګوره یاد ساته اورېدونکي هم په کار دي دا خو ټول تاسو ویونکي راغوښتي دي څوک خپل ملګري یو بل دپاره چې پلیپنګ هم نه کوي نو شاعر خو نه پیسې غواړي نه بنګلې غواړي نه موټر غواړي خو دغه د لاسو پړقار غواړي هغه ورته څوک نه کوي هلته کسان ناست دي بخنه غواړي یو خو مهرباني وکړئ چې دا کوم مشران پاتې دي دا خو کم از کم ټول ګورئ زموږ استاسو هغه درانه خواږه مشران دي چې دا به چرچکونه پاتې نه شي نو ځکه مې دغه عرض وکړ یو دوه څلور شعرونه د دې ورځې په مناسبت سره ډېر مشهور شعر دی چې نور ژبې زده کول کې لوی کمال دی خپله ژبه هیرول بې کمالي ده په دغه طرحه باندې ملګری چې نور ژبې زده کول کې لوی کمال دی هیرول د خپلې ژبې غټ زوال دی نور ژبې زده کول کلوی کمال دی هیرول د خپل ژبې غټ زوال دی او چې په یو دونه پوهیږي انجینیر شي چې په یو دونه پوهیږي انجینیر شي انګریزي کې 1 2 وای دا سهال دی او سلور نیموتا 4:30 بجې وای سلور نیموتا 4:30 بجې وای د پرایویټ سکول شاګرد دی دغه حال دی مهرباني مننه مننه بچا جی دا کټه دے دا کټه دا دا سنڈا دے دا غمیخه دا کټه دے دا کټه دا دا سنڈا دے دا غمیخه نن پختون بچی ته دغه زده کول وای جنجال دی او چکنزل پکې کوي شي هم خوبونه پکې ویني چکنزل پکې کوي شي هم خوبونه پکې ویني په هغه جب شرمېږي ته پختون یې دادې حال دی اخیری شعر دی چې چې تعلیم پکې عام نکړو مورنۍ ژبه کیرونو چې تعلیم پکې عام نکړو مورنۍ ژبه کیرونو ترقې او پرمختګ کې دا د ټولو لوی دیوال دی چې پسرو او ټیټو سترګو د قاتل لاسو ته ګورم چې پسرو او ټیټو سترګو د قاتل لاسو ته ګورم نه د مینې احترام دی نه د وینې احترام دی پیغامونه د ژوندون دی قدمونه د اجل دی
د چا سترګو ته مې خیال دی، د چا زلفو ته مې پام دی. زه صابر شاه صابر صاحب ته بلنه ورکوم چې مایک ته تشریف راوړي او تاسو ته خپل کلام وروړي. یو څو څو شعرونه د دوو غزلونو، د کابل حیات صاحب لګیانې بیبي ته خبرې ډېرې کوي، زنانو سره دې ډېرې خبرې کولې، ټولو شاعرانو یې بیا وکړي دواړه خیر څه خبرې. د کابل پتخ مزه کا ولاهوره، د کابل پتخ مزه کا ولاهوره، اوس زمونږ فیصله کا ولاهوره. د کابل پتخ مزه کا ولاهوره، اوس زمونږ فیصله کا ولاهوره. او زه د لوی جندي په غاړه مړاوې مړاوې، زه د لوی جندي په غاړه مړاوې مړاوې، او ته مې وینې سدانی کا ولاهوره. شابه شابه ما ته دوزخی دوزخی وایا، شابه ما ته دوزخی دوزخی وایا، شابه ما ته مسلې کا ولاهوره. تو غله غله کوا او ما تیر باسا، تو غله غله کوا او ما تیر باسا، تو ادو پس وادی کا ولاهوره. زو زو لایک زاده سے ما ته وی وی ته نور خلکو په پام کې لګ احتیاط کو. یو ځل راته په ټلیفون وین نو مونږ خو سم نه وایو خو حقایق خودی کنه. زو بشیر بیدار صاحب، زو اورور می چې پخپلو کې جنگ جنگ یو، زه اورور می چې پخپلو کې جنگ جنگ یو، ته زمونږه تماشه کا ولاهوره. زه اورور می چې پخپلو کې جنگ جنگ یو، ته زمونږه تماشه کا ولاهوره. ډیر خ نوی نوی لارې راته نیسا، ډیر خ نوی نوی خپې کا ولاهوره. منگل سے ډیر خ نوی نوی لارې راته نیسا، ډیر خ نوی نوی خبې کا ولاهوره. استاده استاده اوړه کات کا، اٹک بند کا، اٹک خلاص کا، اوړه کات کا، اٹک بند کا، اٹک خلاص کا، او د صابر په ژوند نخری کا ولا. الله دې ستاسو د خپل سر د قاتلانو سره مینه کوم، زه د خپل سر د قاتلانو سره مینه کوم. زمان داز د نورو خلکو نه بدل ښکاری، زه د ژوندون په شاړه لاره کې یوازې نه یم، زه د ژوندون په شاړه لاره کې یوازې نه یم. ستا تصور راته په هره لاره مل ښکاری. اوس استاد غم شریک صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی راشي او تاسو ته کلام وروي. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیرو درنو درنو خوګو خوګو عزتمنو او قدرمنو د پښتنو مشرانو، ښاغلو او نومیالیو شاعرانو، او د مجلس ټولو ګډون کوونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د هر چا خپل خپل خوخه، خو زما سترګې ټول بدن کې خوښي دي. ډیر ضرور دی محبت د خپل ژبې، ډیر ضرور دی محبت د خپل ژبې، محبت په خو صورت د خپل ژبې، محبت په خو صورت د خپل ژبې. عباسین صاحب د عزت پګړۍ هغو ته ورپسا شوه، د عزت پګړۍ هغو ته ورپسا شوه چا چې کړی دی عزت د خپلې ژبې. او رسیدلي ملتونه ښه پوهېږي، رسیدلي ملتونه ښه پوهېږي په ارزښت او په قیمت د خپلې ژبې. خال دی جوخ دا ننګي په سنگ کې ناست دی،
حال دی جوخ د اننګي پسند کې ناشته تمیز رخ شو په آقا او په غلام کې او داستا شونډې ولې اوچی اوچی کیږي داستا شونډې ولې اوچی اوچی کیږي اباسین خو کمې نه ویني په ځان کې ډاکټر اباسین یوسف زی سپتا بلنه ورکړي چې راشي الرحمن الرحیم ګران او محترم هاشم بابر صاحب ډېر محترم غم شریک صاحب سید صابر شاہ صابر صاحب شمس صاحب ڈاکٹر عالم صاحب لائق زادہ لائق صاحب زما یار نادان صاحب ټولو مشرانو په خصوصي توګه سکندر خان شیرپاو صاحب ټولو شاعرانو ملګرو محترم السلام علیکم ټول ناول خو د قومي وطن پارٹی ته مبارکي چې هغه خپل روایت برقرار ساتلی دی او د خپل قام او خپل ژبې خپل وطن سره د مینې او پتغه لړۍ همغسې سات دوامدار ساتلی ده نو ډېره د خوشحالۍ خبره ده د نظم نه مخکې یو څو ټوټې ته وایم چې یو دا ده چې حالات کراله نه پرېږدي په زړونو کې پښتو حالات کراله نه پرېږدي په زړونو کې پښتو زمونږ خو بهیږي په رګونو کې پښتو حالات کراله نه پرېږدي په زړونو کې پښتو زمونږ خو بهیږي په رګونو کې پښتو په ویخه مې احساس او شعور دواړه پښتانه دي په ما خو راخوره ده په خوبونو کې پښتو بل یو ټوټه ده چې وزر چې دې نه وي نو الوت په کم هنر کړې وزر چې دې نه وي نو الوت په کم هنر کړې دا لوړې سردرې به په کم ډول باندې سر کړې چې ژبه دې وي خواره نو په خپله به خوارېږي اولس زه شاعر یم ما په وخت باندې خبر کړې او بله یو ټوټه ده چې هر څوک زمون غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي هر څوک زمون غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي خلق پختو مختو په تندر وری کار وباسي هر څوک زمون غوندې ساده نه وي چې زیار وباسي خلق پختو مختو په تندر وری کار وباسي او دوی هر منزل ته پر لنډو د رسیدو قائل دي دوی هر منزل ته په لنډو د رسیدو قائل دي پښتانه ځکه په سمسور پټي کې لار وباسي د بې کچا استراب کې لږ سکون را پیدا کوي د بې کچا استراب کې لږ سکون را پیدا کوي مې کدی پلو مې شوک ورشي لږ ژوندون را پیدا کوي زه یوازې شوم خلکو یو ملګری مې پکار دی زه یوازې شوم خلکو یو ملګری مې پکار دی دانشورو نه مې بچ کوي یو مجنون را پیدا کوي او د جماعت استاد رب دی په مکتب کې ډیلیوال دی د جماعت استاد رب دی په مکتب کې ډیلیوال دی یو استاد را پیدا کوي خو پښتون را پیدا کوي زه د نیاز ادبي سنگر چیرمن ډیر محترم لایک زاده لایک صاحب ته بلنه ورکوم چې مایک ته تشریف راوړي او تاسو ته خپل کلام ورکړي بسم الله الرحمن الرحیم زه راو ټولو شاعرانو دغه جب احترام وکړو او د هغې په حق باندې خپل افعاله هغه چې کوم احساسات هغه وړاندې کړو خو زه هم لکه د نورو ملګرو د وطن کور ډېره مننه کوم او ډېر ویاړم چې سکندر خان په خپله باندې لکه مخکې ذکر وشو صابر شاہ صاحب وویل چې د دې دغه د عاجزۍ خوی دی چې په خپله باندې لاندې ناست یو مېلمانه یې بر کې نیولي دي نو کله چې په پښتنو کې یا په یو قام کې عاجزي وي دا قامونه ترقی کوي په غرونو تکبر باندې قلم ترقی نه کیږي عاجزي بنیادی شی دی چې انسان تر آسمان رسی زه مبارک ویم دې ته ځکه چې هر کال هر موقع باندې د پښتو دپاره دغه هڅې کوي او دغه بانې چې موږ یو بل وینو نو شعره په خپل ځای وشي او خلک یو بل ویني زه د دغه ورځې په حواله باندې یو شعر ما لیکلی دی ته به غواړم چې هغه تاسو سره شریک کړم د وفا ژبه پښتو ده
د وفا جبه پښتو ده، د حیا جبه پښتو ده، او د سړی نه سړی جوړ کی، د سړی نه سړی جوړ کی، د انا جبه پښتو ده، د سړی نه سړی جوړ کی، د انا جبه پښتو ده، او د هر روح په جبلت کې، د هر روح په جبلت کې د رڼا جبه پښتو ده، او د وختونو په گرداب کې، د وختونو په گرداب کې د بقا جبه پښتو ده، او جبې ډېرې دي منم خو، جبې ډېرې دي منم خو، د وینا جبه پښتو ده، او د ابۍ دعا پښتو ده، د بابا جبه پښتو ده، او د ادم خوی د پښتون دی، د ادم خوی د پښتون دی، د هوا جبه پښتو ده، او چې جرګې پرې راټولېږي، چې جرګې پرې راټولېږي، پر اختیار جبه پښتو ده.